پروگرام رنگین ماخام دا پروگرام تاسو هر جمعه ماخام شپږ نه والو وو بجو پورې برای راست په دې پروگرام کې زه ما میزبان شاعر ډاکټر حکیم نور سعید او ما سره دویم مرګری وی شاعر لیاقت علی خان لیاقت دین علاوه په دې کې ډیر میلمانه د غشانتی نور هم ګډون کولی شي تاسو په دې کې ګډون کوئ زموږ د یوټیوب درکته ډاکټر حکیم نور سعید دا تاسو سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیئر یې جی السلام علیکم ګران میناوالو په فیسبوک باندې په یوټیوب باندې کتلو لا شانتي کتونکو نه علاوه په ریډیو ډاکټر پاکستان دی وخت کې چې اف ام 88 امن ریډیو باجول تاسو ته دا زموږ پروګرام رنگین ماخام در وړاندې کوي د دې نه علاوه اف ام 88 نه علاوه اف ام 100 ریډیو روخان کوم دی لور اوپر کې کار کوي هغه زموږ دا پروګرام تاسو ته مخکې کوي او د هغې نه علاوه اف ام 90 زلمی ریډیو کوم چې د نوخار دی او هغه د نوخار نه دا سټیشن تر د سوابۍ نوخار مردان او داسې د چترال او د مینګوره پورې ساده کوو خي نو زموږ پروګرام رنګین ماښام چې نن د دې پروګرام پیله ورځ ده او دغه شانتې د دې نورو پروګرامونو سیاح زیرې چې ورنه هغې سکه سي وه پروګرامو خو چونکې دا د دې ځان له صرف جمعه په جمعه باندې دی کې تاسو صرف خپل شعرونه د خپل نه علاوه کوم شعرونه چې ستاسو خوښ دي هغه شعرونه چې کوم مونږ دې باندې ویلی شو څنګه چې په ریډیو پاکستان باندې اخباري خوښ شعرونه او ګانو پابندي نو دغه شانتې دلته هم تاسو نه شي رالیږلی او کروم لیږه نو هغه به نه وړاندې کېږي سره ستاسو د نومه چې ستاسو نوم به ورسره هم نه ویلی کېږي نو د دې وجې تاسو چې د چا غزل د چا شعر د حمزه بابا د رحمان بابا او دغه شان چې د هر چا یو غزل ستاسو خوښ دی نو هغه یا د غزل کی یو شیر یو انتر تاسو هم لیکلې شیر لیکلې شی خو چې کوم تاسو خپلې نو هغه صدا ویلې شی چې دا زما دا چې کوم تاسو خپلې نه وي نو هم سره ویلې شی چې دا کلامو د چا دی زه پروګرام کې आवाज نه و دي کې ما سره ملګری دی لیاقت خان لیاقت سیب کوم چې د پښتو ادبي ټولنې د پبو چې کوم دی هغه صدر هم دی او د جمعې پر ورځ پروګرام کې مونږ سره و خو نن پروګرام چې دی رنگین ما هم کې با صرف د شعر او د شاعرۍ خبري او چې دا ستاسو دغه شانتي به سپلی کوو هم ما تاسو ته ویلو چې د سپلی علی خان به د سپلی کوم امیدله هم ډاونلوډ ته کېدی شي ستاسو خوښ شي کوم څه چې ستاسو خوښیږي نو د هغې سره به میسج کې لیکئ چې دا پلانکي شي زما خوښ شو جي څنګه دې په دې کې زه میلمه ته چې دی د اول نه هرکلی یم او مخکې بیا نورې خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب څنګه تاسو ښه د الله ډېر احسان دی او د نننې پروګرام چې د نیمې نوم په پنځه ماهام په نامه باندې مخه تر راغلو به کې شروع شو دین نوم باندې بل پروګرام هم ملاول نه سرچ کوو نشته نشته دا خو خبره ده موږ به د ټولو نه اول د خپل کتونکو او ورېدونکو ته د دې مبارکي ورکو چې دا نه پروګرام دې مبارک شي او په دې کې به یوازې دا نه شي دای په صرف موږ لپاره دا شي پرې خې چې دای په دې کې سوي او سوي کېږي دای نو ته خوږی مشورې مرا کوي مشورې او تنقید تم را کوي چې تنقید کوي او د ښه شانتي دی په خپل اغه نوي شاعران اغه زړه شاعران او اغه شاعران چې کومه وفات شوی دی او دغه په کور کې غیلی کو ته نو دی به موږ هغه را مخکې کوي او اغه به موږ دی پروګرام کې مخکې ورو دا پروګرام چې په یوټیوب باندې پروت دی په ډاکټر حکیم نور سعید په پیج باندې دا تاسو ته پروت دی نو ټول عمر د پاره پروګرام ژوندې وي تاسو بیا پاره کې دا ځان له کتلې شي کله کتلې شي هم نن شپې لسونه بعد یو لسونه بعد ګوري دا به تاسو ته په یوټیوب باندې خو زه دا خبره ضرور کوم ډاکټر صاحب چې لکه پروګرام به زموږ په مخ کې الی زی چې دا مرګري ټول کتونکو چې زموږ سونه دي د دې په خوګو مشورو باندې به دا مخ کې کیږي که چېرې دې مشورې مو سره نیمې بیا به موږ بس د خپل مخ کار کوو نو ته به دا پته نه لګي چې دا مرګرو کوم ما یا کوم او څه شي خوښ شي څه خوښ نه شو او نو دغه شانتې چې ستاسو سره نه خوښیږي هم تاسو وایي چې ستاسو سره خوښیږي نو هغه هم تاسو وایي او دغه شانتې چونکې شعر او شاعري خو صحیح ده
خو دغه دی کې اوس لکه شنو ما ته مونږ نن ویلو خو لکه مصروفیات دي بیا هم که هغه ته ټایم میلاو شو نو راځي به نو هغه ته ما ویلو چې تاسو هغې له دا فني شعرونه چې کوم مزاحیې لږ لږ شعرونه دي هغه هم ولا ورځي نو ما یې ګابه پکې هغه ووهي خو زه تاسو هم دعا کوي که رالی چې الله پاک پرا ولي انشاءالله بیماری نه خو ښه شوی دی او بل دا یو خبره دې ملګرو ته کوو چې ډېر نوي شاعران هم شته او اکثر چې مونږ سره ملاوي نو هغه ډېر مایوسه دي مایوس هم وي داسې خویندې ما کتلي دي چې دغه یو خور نوم کوه نه ملم نوم یم د جلال الله سره خواته علاقه کې یو خور ده چې ډېر ښکلي او پوره ډایري لیکلې وه او د هغې باوجود د هغې د اصلاح سوکنو یو داسې کلی دی ما ته وي چې دلته بجلي هم نشته د جلالت مخامخ نو که زموږ پروګرام اوري ریډیو پاکستان پروګرامونه خو زموږ اورېده خو کوسم زموږ پروګرام اوري نو رابطه دې کوي دغه شانې خویندې چې په خپل اواز کې نه ویل غواړي نو داسې رالیږلی شي ولې ویلی شو خو د هغې په نوم باندې چې چا په نوم یم بهغې په نوم باندې به یې ووایي که بیا ترې چا اعتراض وي نو هغه په اعتراض هم کولی شي په ساعت هم پرې کولی شي چې دغه ځل خو د پلانکي لکه پاس کې د حمزه بابا د ځان نه خپل نوم لیکلی که نه خیر د هغې پته لګي خو به هر حال داسې مه کوئ دغه ښه خبره نه وي او به هر حال تاسو خپل ګورم چې څوک څه شعر او څه شعر رالېږي ځي بلکې د پروګرام نه مخکې هم چې چا لږ لږ څه رالېږلي وي نو هغه خو به ووایو که نه جام دې نه پس به بیا تاسو نه څه واورو د لمونځونو ټایم به هم تېر شي نو بیا به دې ته ګانې هم پلی کولی شو وی دا شعر چې کوم دی چې دا رالېږلی دی ریحان الله د دیر نه وی لږ لږ راته مه ګوره چې ډېر ډېر درته نه ګورم وی لږ لږ راته مه ګوره چې ډېر ډېر درته نه ګورم زه خو ستا کتو ته د کتو یوه بهانه ګورم ډېره مننه جي ریحان الله د دیر نه ډېر ښکلې پیدا شعر تا رالېږلی دی او ډېر ښه دی ګورو چې دغه شانتې نور د چا ریحان الله د دیر نه چې کوم شعر رالېږلی دی نو اوس ګوره دا که د هر چا دی ده خو دا نه دي ویلي چې دا زما دی نو چې کله چا دا نه دي ویلي چې دا زما دی نو خیر دی دا رالېږلی شي او دې باندې څه دغه نشته دی هېڅ قسمه مسله شته هغه نه جوړېږي دا دا بل شعر چې کوم دی دا رالېږلی دی مونږ ته دا اساق ارمانی مه وایي جی اساق ارمانی به وایي چې دې ده لیکلي دي وایي زه یې د شونډو رپېدل برداشت کولی نه شم وایي دا د باران پسې چېرته لیکلی وایي زه یې د شونډو رپېدل برداشت کولی نه شم رقیبه ځان سره باران کې جانان مه راوله آجي نو ډېر ښکلی شعر اساق ارمانی به وایي چې تاسو رالېږلی دی د پروګرام نه لږ مخکې جي ډېره مننه ستاسو خو دک شانتی زغوار مخیر دی یو شیر دی خوچی صحیح وی کنا ادا سینا چی تاسو دادان نگرد بود جور کرده اینو چی گرد بودم جور کرده داغی دی اصلاح دا پار خیر دی بل تیم لگی دا وقتی دا پروگرام لایو دی پا لایو که اصلاح که ولی رگرانی شی خواه کلک پره که خون بطیو باسو شیری دی بیانی کی گیزی خاجیم دا خاجیم تاسو نه جی یو غزل اورېدل غواړم دا اینه پس زه مخکې ځم بیا دا نورو کسانو هم لږ لږ رالېږلي دي د یو کس چې دی دا خو وریشه ده د ازبان نه دی رالېږلي دي وایي خیر دی که په ځمکه مو اختیار د څه هم نشته دی وایي خیر دی که په ځمکه مو اختیار د څه هم نشته دی خدایه سر د پاسه مو اسمان راته لري دی خو زما د غزل نه یو اتره جي ډېره ښه کړی دی جي جی وری شاډیره مننه چې تا ته دومره یاد ده او تا ځان سره لیکلی ده وایي چې خیر دی که په ځمکه مو اختیار د څه هم نشته دی خیر دی که په ځمکه مو اختیار د څه هم نشته دی خدایه سر د پاسه مو اسمان راته لري نو ډېره مننه جی چې تاسو ته دومره وریشه چې تاسو ته دومره زمونږ شاعري یاد ده او که نه لیکلی ده جی ځان سره ښه جی تاسو به یو غزل اورو دینه پس بیا راځو د دې د شي شان دا تر څه بیا غزل په روبای شکل کې مطلب چې کوم څه به غزل بي او روبای هم داسې چې په کوم تیر چې دی وایلو ما وایل دی وایل خست ځواني می د گلزار ما وایل چې گلز دې مالیار دی وایل چې مقابل دا پالنګ نه یې ما وی زه خودی قابلم د سنگر جی
دی ویل د عشق مرز بدی رنزور کا دی ویل د عشق مرز بدی رنزور کا ما وی ما وی ز خودی په خوانه يم بیمار دی وی مخ په درخ کار تر سبا نه کړم ما وی ز بدر تناستیم سوکیدار دی وی مخ په درخ کار تر سبا نه کړم ما وی ز بدر تناستیم سوکیدار دی ویل ګور ز ما زلف سمسوري ما وی ما ویل ز ماری خی گریوان تر تار دی ویل زما خست استرگی خماری ما ویل اوخ کی سسو ما پکرار دی ویل زما خست استرگی خماری ما ویل اوخ کی سسو ما پکرار دی ویل شونډی می سری د ګل پانی ما وی اوس لیکته سوز پنګر ډیر خجی ډیر مننه دي د خشانتي او د خشانتي تاسو د دې د روي په کې نو دا غواړی چې د لیاقت خان یې خاص یې وو دا روي چې نن دا ډیر خرجی نو میسج کې مونته پته لګی دا شان دی په یوټیوب باندې هم کله تاسو کله وګورئ نو هغه کې تاسو په کنه شي اس په یو غزل مې مطلب چې نشر کوم چې جی دی کوم یو مطلب دی مې پکې ګر کړی دی جی او نکړې انکار ګل دا ستا خپل کې خبر ده او نکړې انکار ګل دا ستا خپل کې خبر ده او وای را تیار ګل دا ستا خپل کې خبر ده وای را تیار ګل دا ستا خپل کې خبر ده او نکړې انکار ګل د استخل کی خبر ده سر بدر نظر کړم ځواني ستا په پت بخاورې کړم سر بدر نظر کړم ځواني ستا په پت بخاورې کړم تو کړې بار ګل د استخل کی خبر ده تو کړې بار ګل د استخل کی خبر ده وای را تیار ګل د استخل کی خبر ده وای را تیار ګل د استخل کی خبر ده ور به پین کړم ک دنیا وګبا پیر اکړی سو ور به پین کړم ک دنیا وګبا پیر اکړی سو ستا خستر رخسار ګل ده ستا خپل کی خبر ده ستا خستر رخسار ګل ده ستا خپل کی خبر ده وای را تیار ګل ده ستا خپل کی خبر ده وای را تیار ګل ده ستا خپل کی خبر ده ماته د خایس دا ګلو ټولی پوچي اوس پړه ماته د خایس دا ګلو ټولی پوچي اوس پړه یا شبهر بهر ګل ادا ستافل کی خبر ده شبهر بهر ګل ادا ستافل کی خبر ده وای را تیار ګل ادا ستافل کی خبر ده وای را تیار ګل ادا ستافل کی خبر ده ډیرو د وفا پانامه مړکړم د جفا پاتېغ ډیرو د وفا پانامه مړکم د جفا پتیغ نشي جفاکار ګل ادا ستا خپل کی خبر ده نشي جفاکار ګل ادا ستا خپل کی خبر ده وای را تیار ګل ادا ستا خپل کی خبر ده او شعر د ډاکټر صاحب چی لاس را کړ په لاس کې راشه پریږده د غم درزا لاس را کړ په لاس کې راشه پریک ده ده غم از رضا کی نشی سار گل ادا ستا خپل کی خبر ده کی نشی سار گل ادا ستا خپل کی خبر ده وای را تیار گل ادا ستا خپل کی خبر ده وای را تیار گل ستا ستا خپل کی خبر ده سبدل کد زان جړلی زوانی سوایم سبدل یا کد ځان جړلی ځوانای سوایم
ویستا په انتظار ګلدا ستافل کی خبر ده ویستا په انتظار ګلدا ستافل کی خبر ده وای را تیار ګلدا ستافل کی خبر ده وای را تیار ګلدا ستافل کی خبر ده ګورو چې دې دوه وسیله کې او د شانتي ستاسو لیکل شي دی هغه د پروګرام ستاینه شي دی هغه موږ لپاره ډاډ راکوي موږ له طاقت راکوي د زړونو د هغې د وجې مخکې زه ګورو چې سلیکي وایي ته یې چې یو زه د زړه کې ځای نه کړم ته یې چې یو زه د زړه کې ځای نه کړم وایي ستا مې ټول محلت زړه کې ځای کړی دی دا جي زما د غزل نه یو شعر دی شعر دی وی ته چې یو زه د زړه کې ځای نه کړم او تا ستا مې ټول محله زړه کې ځای کړی دا هني ده د باجوړ ښار نه او ورسره د رنګین ماښام پروګرام دپاره ډېرې دعاګانې او پېرزونې مخکېږي ډېره مننه جي او چې دا ستاسو خپل پروګرام دی ښه ایمن لیونۍ د مردان نه څه وایي د سحر په وچو شونډو مې همېش دغه دعا د سحر په وچو شونډو مې همېش دغه دعا ده هر قدم دی پس پر لو هر ارمان دی پر پورا کا جی ډیر مننه دې تاسو او دغه شانتي کستا سو خو خینو په 10 3 2018 باندې می چې چینیان له یو شیر لیکلو او په چینای کې خو بیا غادي تاسو یې مخ داغي د پښتو ترجمه ترجمه چې وایي نو دا هم بس ته وی مینه کوي خو تل انکار دې شوندو په سر وي تانه ټول داسې وی کنه وی مینه کوي خو تل انکار دې شوندو په سر وي او پښتنه مینه نور سید اساسان نه نه پښتنه مینه کول یا پښتو ساتل چې دې دا ډېر ګرانه خبره ده جی وری شاله د ازبن نه دې هم یو شعر سې لیکلی دی دا وری چې داسې وی جی وی د ارمان په لار روان یم د ارمان په مطلب ګرځم د ارمان په لار روان یم د ارمان په مطلب ګرځم یو ارمان می پورا نشو د ارمانونو ارمان نکړم او خبره چې ارمان یې نه کې رنگین ما خان په پروګرام کې ډېر زبردست دی او ډېرې نیکې پیرځونې تاسو او شاعر صاحب ته چې کوم دی نو وایي نه هغه صاحب ته ډېر ډېر سلامونه جي وعلیکم السلام جي ښه چا خپل نوم نه دی لیکلی ګوره دا دا شعر چې د هر چا دی نو خپل نوم په بل میسج کې ولیکئ چې دا نمبر هم سیو شي وایي ته څه خبر یې دا خو مونږ چاته حال نه وایو ته څه خبر یې دا خو مونږ چاته حال نه وایو بېوسي دومره لوی پیغور دی بېوسي دومره لوی پیغور دی توبه وباسه وایي توبه وباسه ډېر لوی پیغور دی او چې پکې پاتې شوی دی چې توبه وباسه نو چې پکې واچوي نو ډېر به پوره به شي ګلالۍ د دیر نه سلام وایي او وایي د اتل صاحب یو غزل دی نو ګورو چې هغه غزل کې هغه یې دا پیله کړی څه وایي ای زما خوښه بې په زور خبره مرانه مکه دا د مور زما په حق کې سویل وړي دا لکه صحیح نه دی لیکلی شوی صحیح نه دی لیکلی شوی د دې وجې که تاسو خور بیا ولیکنو بیا به دلته ووایو خو لږ داسې صحیح لیکئ دا ټکي د پښتو که تاسو په انګلیش کې لیکئ او دا لږ هم 19-20 پکې فرق راغلو نو هغه څه غلطېږي حیات خان دی او جی ګلالۍ کوشش خور وکړه بیا چې څه ولیکي او حیات خان دی د بنګلې نه نو تاسو پته د کومې د خپلې کور بنګلې نه او که دا بنګله به چېرته علاقه وي بنګله خو علاقه هم شته په کومه علاقه شته دا هم دې خو اسفار په دوده بنګله جی او حیات بای چې دی نو ښه دا هم دا شعر یې پوره نه ویلی کېږي زه کوشش کوم خیر دی اوس تاسو لا چونکې دا دغه ښه کوشش دا کوي چې ډیر سفر علی کې زیږي په دغه کې لیکل کنه دی په انګلیش کې په ای بی سی کې لیکل ټیم دلته کې شارټ وی په تر وین بچی چې تاسو سونه سفر علی کې تاسو برمې شو پښ شو پوری کیږي صحیح ښا اوس په فضل هادی وا ووري د شانګلې نه چې دی سوې د په پښتو کې لیکل دي نو دا بیا وی لیکي هغه د یار سره د سر فکر د یار شي هغه یار سره بس فکر د یار شي فکر چې کوم یار سره یاران هزار هزار
دیوسه خواند کوغه زلادی حقیقی مینا هغوی ای زړګیا حقیقی مینا هغوی ای زړګیا چې غم سره دی جوړ غم د یاش زبردست لکه ماخ وی چې ته دومره تکړه نه خو ته خو زلادی ته ډیر زیات تکړه او ختیخه تکړه په ادر سره دی کیا ماخام خیراتی دا هم دی لیکلی دی وی ماخام خیراتی روټی ملنګ لا پټ اور کړه نو ماخام اذان هم دی چې وی ماخام خیراتی روټی ملنګ لا پټ اور کړه وی دواره تکوا چې ز نصیب د خپل جانان شم ډیر خوشاله دی ډیر خوشاله هغه فضل هادي تا خو چې کوم دی نو حد کړی وی او کنه حد دی وکړو دا څه سکه خدای به هر حال فضل هادي وای چې دا په مدرسې کې سبق وای دی دا په شانګل کې دی او چې ګل په کور کې نو بیا هم ته میسیجونه خر ډیر کوي دی ډیر پاخه شي ډیر خپل پاخه شي نو دا که شان دی په پښتو کې لیکي چې بیا ویلې کی فضل هادي بل څه هم را لګیلې دي ډیر مننه فضل هادي چې پروګرام دومره په غور سره غلي او ریو شي نو نه لیکي بیا په پښتو کې لیکي خبر نیو د دنیا نه خبر نیو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نیو بس په خپل غم کې ککړی یو د بل چا نه خبر نیو چې د دین که د سادین نه د وینا نه خبر نیو چې د دین که د سادین نه د وینا نه خبر نیو څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په چک کې مطمئن یو څوک په چک کې مطمئن یو ډېر ښه ډېر شانتي او د دې بای چې زهره ما د دې زماره زیات تر سخوختي خو هم تاسو چې کوم دې سخه خوي نو هغه سره ورسره لیکي چې فضل هادي وای چې رانزي ګلونه مرا کوا چرانزي او فضل هادي بای وای د شانلینا وای چې رانزي ګلونه مرا کوا مال آشنا غمونه مرا کوا او چې دې ملنګ کړم د خپلې کوسي چې دې مدان کړم د خپلې کوسي د بل پلاس خیرونه مرا کوا ډیر ښه ډیر خلک او چې تر منځله را ستللی نه شي چې تر منځله را ستللی نه شي نو بیا آشنا لاسونه مه راکوه او فضل هادي ته خو ډېر ماشاءالله چې دی ماشاءالله ډېر وکې نه لیکلي چې دا بدن د چو نه نه دا نه لیکي لکه نو دا ځکه نه لیکي چې بیا پې د ده نمبرې کمېږي لکه په دې نمبرې د چا نه کمېږي دا چې دا چا وي نو خیال دی او دغسې رالېږئ ستاسو په داسې لیک باندې به زموږ حوصله زیاتېږي او پروګرام به انشاءالله نور رنګینېږي ډېر به رنګینېږي او رنګین ماښام دی د رنګینو لپاره دغه شان تي که تاسو د چا ملګري د چا هم هغه خو صرف د اخلاقو په دایره کې دننه رالېږئ نور تاسې خبره نشته تاسو د هر کې رالېږلی شي د اردو هم رالېږلی شي د پښتو هم زما تاسو ته د نصرت فتح علي خان د دې موضوعونو د بانګونو د ټیم تیر شي زمونږ د پېښور نو زه تاسو ته بیا د نصرت فتح علي خان یو ښکلي ښکلي غونتکي غزل بنن پلې کوم او ستاسو به خوښ شي د ساده ساده اردو والا غزل دی زما خو ډېر خوښي د ستاسو خوښ شم نو تاسو به باندې کمنټس کوئ نو بیا ما ته پته ولګي چې واقعي یعنې میسج به کوئ په دې باندې نو تاسو ته په یوټیوب کې خو ځکه نشي راتلی چې کوم په یوټیوب کې نه مخکې نه چا یو ځل اپلوډ کړی نو هم د یوټیوب نه بیا کټ کو خو صرف هغه صرف د هغې هغه سر ویلی شو په هغې باندې تاسو په یوټیوب کې ځان له بیا کتی شي او د دې وخت کې په فیسبوک باندې برای راست تاسو اورېدی شي او په ریډیو ډاکټر پاکستان ایپ چې چاته ځان له ډاونلوډ کړی نو هغه ټوله دنیا کې هغې باندې هم کار کوي هغې کې هم تاسو ځان له اوسه ریکارډ کولی شي په خپل موبایل کې ریکارډینګ بټن هم لګوي او دغه شانتي دی وخت کې ایف ایم 88 امان ریډیو باجوړ کې شهاب بای او دغه شانتي جنید جون بای چې کوم دی نه هغه په ایف ایم 100 او کې چې کوم روخان ریډیو دی د دیپ زموږ د دیر اپر لور کې کار کوي او دغه شانتي شیر علی بای چې کوم دی هغه تاسو ته د زلمی ریډیو ایف ایم 90 د نوخان د زموږ خبرونه تاسو ته مخکې دا وړاندې کوي نو ځان له دې نه اوس دی وخت کې تاسو ریکارډ کولی شئ لیکلی شئ
او دا پروگرام چې په یوټیوب باندې ټول عمر د لپاره پروت دی په رنگین ماښام پیل اپیسوډ دی د دې د پروگرام دا پروگرام به هر جمعه د شپږو نه اوو بجو پورې وي دغه شان کې جی ډاکټر صاحب یو خبره مې دیکھته بل دا ټول تاسو په سلام باندې چې لکه اکثر موږ دا وو چې کم زاړه ملګری لا زاړه لیکوال دي نو هغه خو ټوله دنیا پیژني بچي کم زلمی کول څه لیکل کوي ستاسو هغه خبره بیا راوړي چې د هغه په دیره کې د حد په دیره کې نو ای د پاره د دې نه خپل پلیټفارم بل نه ملاوي دا کم کوشش چې وشو دا چې کم تاسو دا کم سټارټ وشو بل دې موږ راغواړو دا خبره ښه ده دي او که دې پرس کې ا دې د کشانت موږ ته خو خلیفل را لېږي نو په دې کې باز مو سره دې میلمۍ او دې به بیا دلته کې موږ ته راکړي او خلک به بیا اون پیژني یعنی چې پلان کې چې کوم زمونږ علاقې دی لکه اوس پرس کې یو کس دی د جلال د جلالا پلان کې کس دی د نوم دی که نه او دغلته چې دی دغه شان دې څوک پرس کې یو دوکان دی هر څه چې دغلته کې وي او هغه چې کوم دی هغه دغه شان ته څه لیکلي دي نو هغه د خپلې ډایرۍ سره راتللی شي او دلته ته موږ ته زمونږ په مخ کې تاسو ته هغه څه ویلی شي تاسو وپېژنئ چې دا وګوره او هغې ته بیا تاسو داد ورکولی شئ هغې سره بیا هلته میلاویدی شي خو د داسې پروګرامونو په واسطې سره به دغه نوي شاعران چې که هغه یو شعر یو هم لیکلی که نه نو هغه مخکې تلی شي بس همدا خبرې مقصد مې دا و چې د وضاحت وشي چې لکه بچو تاسو واورېده چې کوم زلمي لیکوالان یې که زما بچیانې دي که زموږ دا وروڼه دي بچي دي تاسو زړور لیکل کوئ پښتو ته ډېر زیات مزل لا پروت دی زیات لیکل کوئ ښه لیکل کوئ د ښو استاد نه اصلاح کوئ د اصلاح بندوبست موږ سره هم شته دی خو هغې به بیا ټیم غواړي راتګ به غواړي دا به وي بل ډاکټر صاحب تاسو ته ډېر ښه پیغام درکړو ما دا خبر موږ ښه کړې به چې تاسو ته خبره بالکل څرګنده شي چې تاسو د خپل کلام سره به دلته کې انشاءالله موږ مېلمانه کوو تاسو به پخپله خوله باندې خپل کلام پخپله باندې کتونکو ته وایي دې سره به دې ته زړه میلاو شي دا به سبا چې کوم دی دغه حضر اکزایي د وجې به دې سبا په یو پروګرام کې دغه خپل څه ویلی شي دلته کې چې ګوره څوک وایي چې زه لکه دلته نشم ویلی نو دا یې دپاره موږ سره ایکونایټ دوی نه دې وخوري ویلی به شي لکه ایکونایټ داسې یو دوی ده چې انسان بیا زړهور شي که نه ویلی شي دویم دا خبره که دې لاوې دلته نه شي ویلی نو خیر دی موږ سره دې دا ریکارډ کړي د موږ ته ډېرې غلطۍ دغه کوي موږ به دې کټینګ وکړو ریکارډ به کوله ریکارډ کې داسې چې یو شعر دې ووي په غزل کې پیله یو شعر یو انتر ووي او بیا مخکې نه شي ویلی بیا دغه شي بیا بل غلط وي بیا لکه خدای سي نه سن اټول مونږه ای سره هغه اډیټینګ وکړو او له دوه خو له کې ټیک کوچ لکه دیمه بیا د مو ځان سره مینا پیدا شي ګل نور هم خښو وسانه شو چې دینم دای فیر دنه لیکو چې ریکارډینګ هم نشي ویل نو بیا خو د لیر ګران زه تا دا خبر وکم دا ټول کتون کې اولی چې ما کله په نور له سوا او شپږ اویا یم کې ما لومړنی غزل لیکلی دی ته یقین وکړه ډاکټر صاحب دا چې مونږ به خپل ځاني غزل به موږ وینو هغوی به وو چې دا چاته وو چاته په ثابت زموږ په ثابت تحصیل په هو تحصیل کې څلور شعران مشران یک یو پاتې دی بل صاحب ژوندی دی لای ژوندی دی نور ټول ملګري مونږ لاړل نو زه دا وایم چې لکه د دې نه ښه خبره څه ده چې یاره غزل کلام زما وي او اصلاح راته بل کوي بغیر پیسو بغیر ټکی بغیر لالچ نو دا خو تاسو ډیره عجیبه غونتې زه تاسو دا خبره کوم چې ډاکټر صاحب کوم سټارټ وښتو نو مونږ تاسو دا درخواست کوو چې تاسو ډاکټر صاحب و مونږ ډاکټر صاحب مایوسه نه کوو او د دې پروګرام سره مکمل مونږ مرسته وکړو مرسته به ستاسو دا وي چې تاسو مونږ ته خپلې مشورې را لېږئ تاسو به خپل کلامونه را لېږئ او کلام چې را لېږئ د پوره نوم سره را لېږئ ځکه چې دا خو د مشورې یو کلام نه چې سړی به داسې ووي لا چې ته په جرسه کې دا خو ټول ملګري کتی شي نو چې هغې سره خپله نامه وي نو به لږ تصدیق سره وي او زړور را لېږئ یو شعر مه را لېږئ دوه درې را لېږئ څلور را لېږئ چې کم از کم د غزل هغه بریکټ پوره وي او بل دا دی چې د دې لپاره تاسو د مخکې نه داسې کوئ چې د مخکې نه دا تاسو لیکئ په پښتو کې لیکئ یا اوس لیکئ وخت پرې لېږئ په پښتو لیکلو باندې نو دا تاسو داسې کوئ چې دا د مخکې نه لیکئ او بیا یو نظر دوه درې ګورئ چې ګوره دا ما ټیک لیکلی دی که نه ویلې کېږي که نه ویلې کېږي ګوره یو کاکي سره بس ټول هر څه خطا شي غلط شي معنی هم غلطېږي نو د دې وجې کله چې لیکل کوئ نو بیا بعد کې ورپسې کتل هم کوئ داسې مه کوئ چې بس یو ځل هم ولیکله نو هغه به خامخا ټیک یا تاسو نه پکې خطا کېدیم شي نو دغه لپاره چې څنګه تاسو دلته را لېږئ زموږ خوښېږي نو تاسو موږ په دې باندې مېلمه کولی هم شو لکه اوس موږ دې وخت کې بلنه ورکړې وه چې کوم فراق بهی دی فراق ابریدی د باړه کې چې دی په سکول کې ټیچر هم دی
او مون سره په ایویټي خیبر کې هم پروګرامونه له مونږه تر اوخته دي او زمو خاص دوست هم دی دلته راځي هم ډېر ښکلي کلامونه دي نو هغه ته مونږه بلنه ورکړې ده خو چونکې د هغه سکول یوټیم ده نو هغه به کوشش کوي چې کوشش به کوي چې روانې جمعې له زما د دې سره هغه ملګری هم شي تاسو به د هغه کلام واورئ چې هغه څومره ښکلی انسان د څومره ښکلی د هغه کلام دی ساده ښکلی کلام دی ټیک شو دغه شان د مونږ سره ډېر شاعران شته دي ملګري نو هغه چې کوم زما غږ اوري کوم سره چې ټایم وي نو هغه راتلی شي او په دې پروګرام کې ګډون کولی شي او دا رنګین ماښام چې دی نور هم رنګین کولی شي چې اوس به داسې وکړو چې تاسو ته به پلی کړو مونږ تاسو ته به پلی کړو مونږ یو غزل د نصرت فتلی خان دی د نصرت فتلی خان یو غزل دی کالی کالی زلفې دی انجینیر صاحب چې کوم دی ثناء الله دا ګوري ګوره فولډر کې کالی کالی زلفې اردو غزل نوم باندې دی اردو غزل کالی کالی زلفې دا چې واورئ ډېر د زړه نه واورئ چې څوک کوم مزګاري د جی وایي کالی کالی زلفو کې پندې نه ډالو او داو جی استاد نصرت فتلی خان مرحوم صاحب تاسو دې د مغفرت لپاره دعا کوي ډېر ښکلي ښکلي قوالیانی او ډېر ښکلي غزلې د دې جاپانیان چې کوم دی دی ته د آواز بګوان وایي ځکه ورته وایي چې د جاپاني چونکې مونږ له راتله او لږ ډېره راتله زده کړې وه او دی چې کوم دی په جاپانۍ کې یو غزل ویلی دی غزل به خیر دی زه په نیټ باندې وګورم که پیدا شي چېرته یوټیوب کې پروت وي هغه وو چې ګندارا جنت کی طرح خوبصورت ہے ګندارا تہذیب چې کوم دی هغه تغبی ته وایي تغبی مردان چارسده چې کوم خلک دي دا د جاپانیانو ډېر خوښ وکړی چې په هندوستان پوره هندوستان پاکستان دی ټولو باندې چې دا کنه د هغې حکومت و نو دی د تغبی علاقه خوښه کړې وه او دی ته نوم ای وخت کې ګندارا ورکړو د دې علاقې نوم ګندارا نو نصرت فتلی خان د جاپانی ژبه کې چې کله داسې وي چې ګندارا جنت کی طرح خوبصورت ہے دا غزل یې وویل نو دای نه پسې ته د آواز بګوان به وي ما په خپل په لاهور کې په دتا ګنج بخښ دلبار کې ما خپل کتلي جاپانیان چې د مس کلندر ته داسې ګډې ده او ډېر په ادب باندې او ډېر په دغه باندې چې ما خپل کتلي په خپل سترګو باندې ما کتلي ما دې تصویران وستو هغه وخت کې د ډېر وخت خبره ده شل کاله نه ډېر خبره ده ډېر قومونه داسې شته چې د دې فن ډېر قدر کوي د فن ډېر قدر کوي زموږ خلک هم د فن قدر کوي خو ډېر کم کوي دا نور خلک چې کوم دی دي د فن ډېر زیات قدر کوي جاپانیان چې ما څنګه لیدلي چې څنګه قدر کوي نو هغه شانتي دا نور خلک له ما نه دي لیدلي عجیبه خبره ده دلته خو کوم فنکار وي لکه هنرمند به ورته یاد کړو نو په هغې کې کم خلک یې قدر کوي او بعضې خلک د هغې متعلق داسې الفاظ اخلي نو باسي چې بالکل په شونډو باندې راځي که نه مونږ دا نه ګورو چې په دې ټولو شیزونو باندې د ژبې دار مدار په دې باندې دی د ژبې دار مدار په دې وي په ثقافت وي په فن وي په فنکارۍ وي په هنرمندوایي باندې وي خو مونږ دا خیال نه کړو بس مونږ خپل لین ځان ته برابر کړو بیا چې څه د مخ خوښي به سبا به داسې نه ده په کار لکه د هنرمندانو په خپل ځای باندې قدر په کار دی دا استاد چې تاسو کوم فتلی خان صاحب دی نو دی اوس خاورو کې پروت دی او دا اواز په دنیا باندې دا یو غزل ما اوس نن ډاونلوډ کولو تاسو ته پاره نو هغه په دو میاشتو او دو ورځو کې 888000 خلکو کتلې دي بل مې وکړو 888000 خلکو په دو میاشتو کې دا دو میاشتو درې ورځې 888000 څومره ډیر دي دا شانتي بل غزل مې کتل 2017 باندې چا لوډ کړو هغه چې دی نو 16 لاکھ 45000 خلکو خوښ کړو کنه نو دا تاسو صرف نظر په تلیخان دا صرف په یوټیوب کې ورکې اوس بده پته ولې نو دا ډېر ښکلی آواز دی زه چې د شپې کله پروت یم او ویم چې څه واورم کله کله څه ګورم نو زه دغه شانتې غزلې اورم چې هغه د اردو د پښتو نه بعد تاسو له پکار دي چې تاسو اردو زده کړئ ځکه چې اردو زموږ قامي ژبه ده موږ چې چېرته هم ځنو په اردو کې به خبرې کوو په اردو کې زموږ پکار دي یعنې علاوه د انګلیش زموږ د های هلو دپاره استعمالېږي د دې لپاره د هغې هم دوه درې ټکي زده کړئ ښه حیات خان د بنګلی نه چې کوم د دغه را لیکلو نه مې لکټیک د بنګلی نه بنګلی لیکلي د خدای نه لیکلي چې خپله بنګله یا پردی بنګله او یا د کومې علاقې بنګله ده که بنګله خو ډېرې ډېرې موږ د سینمونه اورېدلې دي ښه نو د بنګلی نه چې کوم حیات خان چې کوم دی دا را لیکلي نه دی وایي چې د توفې اوږې دی نه یم د توفې اوږې دی نه یم خو بس دا یو رواج دی
خا سوک سوک چې چا باندې مین شي دا د لاس نه خطر غواړي بیا د یو ځل ویم نه خبره خو حیات د بنګلې نه کړې ده خو ډېره پخې کړې ده وایي چې د توفیو ګیدې نه یم خو بس دا یو رواج دی او سوک چې چا باندې مین شي دا د لاس نه خطر غواړي تریواړی یی ډیر مننه حیات وای چې تاسو هم دومره شکم دینو خپل شعر لګلې دی جی دا شان خیر دی که تاسو دا نم دی ویلې چې دا چا دی د کوم ځای دی نو اوس خبر نه ده تاسو ته جی زو وړاندې کما یو خپل کلام چې आवाज شه دی هغه د کائنات دی انجینیر سے بیو گوری بارا ایف باندی آغا چکم دے کائنات دا سواد چکم دا چی دا پی ٹی وی او دا ٹیمگانو ایکٹر هم و اوز گلوکار هم دا نو دغا گلوکار چکم دا دیوانی ما یو غزل دا ریکارڈ کری دی مہنی اما با اشنا خوی اشنای نمانی و دروغ ندی خلق پر اختیار نمانی دا جی واری نو بیا رازو جی Chand pukhton ke mohabbat kaval gulada
شیر علی وای د پروگرام نمخ کې هم میسج کړو چې کوم د اف ام 90 زلمی ریډیو انچارج دی هغه وای چې په چم د پښتنو کې محبت کول ګنا ده وای په چم د پښتنو کې محبت کول ګنا ده وای ما ډېر ځلې زړه پوه کولې دای نه مني نه دی پر موږ دي دا پلیم کو اسیم محمود به د پاکار مینې د چترال نه هغه وای راځه چې کلی پرېږدو چرته بل جهان ته لاړ شو یعنې چترال ته خوتلې دی خو اوس چې چترال نه بل شیخ ته راځو لاړ شو وای راځه چې کلی پرېږدو چرته بل جهان ته لاړ شو چې زه ورته یو ځای شو دا دنیا نه مني مطلب دا زمونږ د دې غزل دا حیسې لیکلې د پریشار د چترال نه بل خوا نه ځي چې خاجډیره مننه د اسیم محمود بایي او دغه شان ډېره مننه شیر علي بایي دې نه علاوه جنید انجم بایي چې کوم دی هغه هم وی چې زه هم به دغه شان دې صدر لیږم او سلامونه وایي رنګین پر رنګین ماښام پروګرام چې دی نو ډېر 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 ستاسو مبارک شه چې ډېره مننه ده ډېره مننه مونږ په دې انتظار یو چې ملګري د پروګرام متعلق څه وایي او کنه چې دا څه خو نن د پروګرام متعلق تاسو ډېر کمې خبرې وکړي نو کوشش پیدا کړو چې پروګرام باندې مونږ په دې باندې پوه کړو نن پوه یم شوم چې لکه دې خو وخت دی لکه څه ودنه ني چې ما دې ویلو چې نن د بیمارو په حالې سره ما کوي صرف د د شعر او شاعرین نو نن د بیماری حالې څه چا ته پوښتنه نه کوي بس خښ وکنه دا خبره بس دا خدای وي پښتانه وي پښتون په یو فی کې یو خو د پروګرام پاک د باندې ضرور په لري نه ډاکټر صاحب خبر کی چې موږ ته پته ولې وي تاسو دا دوه خبره وایو دا چې تاسو نو ساو ورږي یو وزن دینه او ورږي بیا راځو ګوره دا شانتي چې دې کې تاسو څه خوشی ځان سره نوٹ کوئ هم لیکئ هم ریکارډ کوئ هم ډاکټر صاحب یو غزل دی خجمه چې دا سونه مې سره دا به پته ولګي جی وای ما چې له خور راخستل ما چې له خور راخستل نو جړېدل ګلونه خجمه ما چې له خور راخستل نو جړېدل ګلونه او تا چې د خپل اند کول نو خندېدل ګلونه جی او سترګو کې هم مې قبل ول ولې راضي پرې نو سترګو کې هم مې قبل ول ولې راضي پرې نو تا تور بل پس په خپل ګرځېدل ګلونه او د قسمت خبره او ګلان او ګلان خفو ګلان خفو د لالا خوسي ویلې نشو جی ګلان خفو د لالا خوسي ویلې نشو تا په منګلو د نکریزو چې کې خل ګلونه او ورځ د اختر ستا په کوسه کې دراتلو پته ما جی ورځ د اختر ستا په کوسه کې دراتلو پته ما او ستا قدمونو ته ملار کې شندل ګلونه او هغه لمحه دې د ژوندون یو سرمایا ګڼما هغه لمحه دې د ژوندون یو سرمایا ګڼما او لکه باران چې د پسر را ورېدل ګلونه او وسه خبر وسه خبر چې بایستا غاړې ته زپېلم وسه خبر چې بایستا غاړې ته زپېلم ما شو کول زما د لاس پرې وتل ګلونه او هغه بدل در نه د مینې په جهان غواړم هغه بدل در نه د مینې په جهان غواړم او لړۍ لړۍ چې می د اوخ کو نه پیلل ګلونه او استاد راتلو زیره په خدای خبر څه چا کړی دی استاد راتلو زیره په خدای خبر څه چا کړی دی د خوشاله نه په بیډیا او ټوکیدل ګلونه او زی زب زب د خپل معصوم زړګي پاک لسو وایم ته چې وړوي تا بلاسو کې مروړل ګلونه او دا یو شعر دی چې استاد د ګلمخ ګلپان شوندو نه رنگ واخیست جی ډاکټر صاحب او جی ډیر کلی استاد ګل مخ ګلپان شوندو نه رنگ واخیست شار میرو کی په بیډیا اوټو کې دل ګلونه او هغه هغه نشد د خایس په سر کې شته دی کنه دا زما ډیر خوښ شعر دی چې هغه نشد د خایس په سر کې شته دی کنه ما در کول تا په مخ را غرزول ګلونه مبارکی بدل حد خور لیکت تور کی جی مبارکی بدل حد خور لیکت تور کی ک خپل شناوی په مزار او غړ ول ګل نه جی ډیر مننه جی ډیر خیر ګور شپ ملګری څه خبره کوي موږ دا خبره کوي چې په پروګرام باندې لوانې دي ډیر خبره کوي زموږ د صفت نه زیاته خبره دغه چې دی دغه کی او خپل شعر او شاعری کې خپل اضافو کی خپل او غیره د موږ خبر کی خامخ بلکې تاسو کړه تاسو خپل انتي جی پروگرام او ټایم چې نو ختم نه بالکل به ته غوړ دونه اجازه ته تر بری جمعې پورې چې نو پروگرام رنگین ما خام کې بل الله پامن الله پامن الله موفته په خیر دی وکړي